اوس دلته اصل کې دا حدیث دی د پر وړ چې مانځ کې فرض مانځ کې حرکت یا مانځ کې حرکت بعض حرکت هغه دی خوځېده هغه دی چې راګي گنجایش دی خو حرکت به دوه قسمه ګوره یو هغه حرکت دی چې هغې د دې مانځه سره تعلق دی هکه ډېر هم شي څه خبره نه ده یو هغه دی چې د مانځه نه بهر دی مانځه سره تعلق نشتی دا چې کله معمولي دې سره موز نه باطلېږي لکه یو حرکت خو به ته د دې مانځه دپاره کوې مثال څوک بهمله مثال لکولی شي دا خو مانځه کې د صف خالی دی ته ولی مخکې ځي حرکت نه دی خو د دې مانځه دپاره دی او په تا لازم دی چې دا حرکت وکړي ځکه چې هلته صف جوړول لازم دی واجب دی چې نه جوړې ګرانګاري یو حرکت هغه دی چې هغه د مانځه د جنس نه نه دی یعنی موز نه شمارلی کېږي هغه لکه مثال کې کله سړی لاس وګری ټوپۍ وخوځوله پټکۍ خوځې راخوځېلي ګیا دی دا حرکت چې معمولي په دې سره مونځ نه باطلېږي خو کله چې بې ضرورت وي نو دا مکروه دي یعنی دې کول نه دي پکار بې ضرورته چې ضرورت راغی بیا خو هېڅ خبره نه ده چې ضرورت راغی اخو به هېڅ خبره نه خو مسله هلته ده چې کله ضرورت نه وي او یو سړی دا کار وکړي نو دا مکروه دي چې معمولي او چې ډېر شي مونځ ورسره باطلېږي لکه اوس معمولي حرکت څه دی زه درته اوس وایم پیزار په مانځه کې ویسته حرکت نه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په مانځه کې پیزار لر کړی و که نه کړی ته پته ولګېږي دي کې څه دي ګندګي ده هېڅ خبره نه ده دغه شان په مانځه کې چې تا باندې څوک سلام واچي هغه له جواب ورکول شتي کې نشتي پسه په اشاره د لاس یا د ګوتې یا د سر دا هم حرکت دی دا حرکت نه دی حرکت دی ولې دې ګنجایش دی دغه شان یو سړی دی یخنۍ والی دی پوزې بهېږي یا خراش کې مرۍ له راغی او هغه په ټیشو کې وتو کې یا په کپړه کې راټول کړي دې کې څه حرج نشته او د بلکې دا خو حدیث کې راغلی چې سړی د مانځه کې لاړې نه توکې کوي بس رسول صلی الله طریقه وښو چې کپړه کې یا ټیشو کې څه شي کې او که خو ټیشو نه نن سبا ټیشو د کپړې په ځای استعمالي کپړه کې دی توکي او بس اوس یو پکې دا حرکت شو ماشوم چې سجدې نه راپاسې روایله سجدې له تلې کېنو دغه شان لکه اوس یو سړي پټکۍ په سر کړی دی یا پکول یې په سر کړی دی نو هغه چې سجدې له ځي سجده صحیح نه لګي نو دې دا پټکۍ شاته کی یا یې روالې مخې ته کی دي یا دا پکول شاته کی نو دا مانځه له څه نقصان نه ورکوي خو اوس دلته مسله دا ده زړه ته سوال دا راځي چې صحیح شو موږ خو په دې پوه شو چې کوم حرکت د مانځه د جنس نه نه دی یو خو د مانځه د جنس سره مونځ دی هغه حرکت که ډېر هم څه خبره نه ده خو یو هغه حرکت دی چې هغه د مانځه د جنس نه نه دی موږ وایو که دا لګي نو دې کې څه حرج نشتی خو سوال دا دی چې دا لږ او ډېر به څنګه پېژنو دا اهم سوال دی یعنی ما ته به څنګه پته لګي چې دا حرکت اوس ډېر دی او دا حرکت لږ دی ځکه چې هلته ډېر حرکت سره مونځ باطلېږي ته خو بیا په مانځه کې نه شوې که نه چې یو سړی ډېر حرکت کې لګیا دی دی په مانځه کې شو مونځ خو دا دی چې تا الله ته ودرېږي په عاجزۍ سره دلته خدای ولاړ نه دی نو د لږ خو پکې ګنجایش دي په هغې آثار هم شتي په هغې مرفوع دلایل هم شتي خو دا لږ او ډېر به پېژنو څنګه بیا دې کې بعضو علماو خپله رایه ورکړې ده لکه یو قول پکې دا دی وایي لږ حرکت هغې ته وایي وګوته کېدی لږ حرکت هغې ته وایي
چې په دومره وخت کې رکات نه کیږي، او چې کله دومره وخت پکې ولګي چې رکات پکې کیږي یا رکوع پکې کیږي، نو دا ډېر حرکت شو. خو دې بس دلیل نشته، داسې بعضو علما خپل رای ذکر کړي. بعض دا وایي وی چې کم کار په دوو لاسونو کیږي نو دا ډېر حرکت دی، او چې په یو لاس کیږي دا لږ حرکت دی. لکه اوس سړی پټکې اوچتې را لګوي یا څه شی تړلې بدن پورې هغه کولاو کو، دا په یو لاسونو کې وی دا لږ حرکت دی. خو چې اوس سړی پټکې تړي د دوی په نسبت داسې ډېر دی که لږ دی؟ ولې ډېر دی؟ دوه لاسونه پکې استعمالېږي. خباز دا وی دریم په دې کې رای دا ورکړی، دا وی چې کتونکی پې ګمان وکړي چې دی خو په منځ کې نه دی، نو دا ډېر دی. لکه اوس یو سړی لګیا دی منځ کې دی، خو په دې منځ کې څه کار شروع کړی، څه حرکت یې راغستی، بهر نه چې څوک راغی وی لیدو، نو د هغه په ډایرک دا ګمان دی چې دی په منځ کې نه دی، نو دا ډېر حرکت دی. او چې بهر نه څوک راشي د هغه پې دا ګمان نه راځي، نو دی بیا د حرکت یې لږ دی. لکه ته رو د دروازه باندې راغلی د جومات په دروازه، او یو سړی لګیا دی دا چل کوي، صاحب څه ګمان دی چې دی منځ نه بهر دی؟ منځ کې دی، نو دا حرکت څه شو؟ دا لږ دی. ته جومات ته رانووتې، یو سړی دغه ځي کې شاته کیږي دې سپ نه، او کله دخوا کیږي او کله شاته کیږي او کله دخوا کیږي او کله دیسې خی ته او ګس ته او مخې قبلې ته، ستا پې ګمان څه دی؟ یاره دا سړی لا مانځه ته نه ننوتې، وایي دا ډېر حرکت دی. یو بل وجه، یو بل فرق ذکر کوي علما، او دا زما خو په خپل ځاني زړه په دې مطمئن دی او خبر دې چې تحقیقي ښکاري، هغه ده چې په دې کې ځان مه ستړی کوو چې لږ بسې او ډېر بسې. دا خلک چې کم کار لږ ګڼي اگر لږ دی، چې ډېر ګڼي هغه ډېر دی. دا ښکلې خبره ده، یعنی عام خلک څه ته وایي. لکه وګوره ته مانځه ته راغلې، مانځه ته راغلې او یو کس دې ولیدو چې هغه لګیا دی په منځ کې او په دې لاس باندې یو حرکت کوي، یا قلم راغستی لیکل کوي، او یا داسې بل څه حرکت کوي چې یاره خلک ډاری کوي وي دا سړی دا خو منځ نه بهر دی او دا ډېر حرکت دی، نو بس دا ډېر حسابېږي. چې خلک ورته لږ وایي هغه لږ حسابېږي. ولې موږ دا خبره دې ته مجبوره شو؟ ځکه چې هلته شریعت موږ ته په دې خبره سه دلیل نه دی ښوولی، هغه دا خبره تړلې نه ده. نو موږ څنګه په یو ځای پورې وتړو؟ لکه ورته جومات را ننوتې، یو سړی دې ولیدو چې هغه په دې دویم سب کې ولاړ دی، په دویم کې، او په دې اولني سب کې ځای خالي شو، او هغه د دغه ځینه مخې ته راغی. ته دې ته ډېر حرکت وای که لږ وې؟ ډېر ډېر دی او جایز دی. چې دې ته ډېر وینو چې دا لږ بستا څنګه، چې دوو قدمونو اغستو ته ته ډېر حرکت وینو چې دا لږ به ته ګورې څه ته وایې. د دغه ځي نه را دې خوا شو سم خیر دی، لږ دی که ډېر دی؟ ډېر والا کوم ځي کېدي، بیا به کوم کسي آواز راغې ډېر دی شیا لږ به دې څه ته وایي. ګورې تا خو لږ حرکت دی، دغه ځای ته دی خو رالي، نو بس دا جایز دی. ښه ډېر لکه ته اوس یو سړی لګیا دی او شا ته ځي او مخې ته راځي او هلته ځي او دیسې راځي او ځي راځي یا ښی ته او ګس ته، یاره دا ډېر حرکت دی. بس چې ډېر دی ورته ووایي عرف کې، خلک ورته ډېر وایي هغه عادت کې هغه ډېر دی. نو چې ډېر دی نو موږ وایو دا ډېر چې د مانځه د جنس نه دی، دې سره مونځ ماتېږي.
او دا لگ چه دا منزه دا جنس نه نده خو لگ ده نو ایس خبره نده چه زورتی بیا خو ایس خبره نده بلکل او چه زورتی نه نو بیاسه ده مکروه ده نو پکار لکه سنگ مثال پیدا درکم او دا باز کسا لگه منزه که ولاری نو بس دیتا سه زورت تایی چه تدل تا کالر برابره او غاره برابره خب باز بلگه پا منزه که دغه به بندی لستونی به بندی بټنی به بندی باز د غړی دا پټه کچه تل غړ وړ شي دا اسی دې ته سو دا ډیر حرکت ته کلګ دی دا دغه چې بون کو لستونی هغه دل ته کوم دی هغه ډیر والا دې ته سو او کده مبتیان شو دا کوم چې دا دوه قدمونه ته ډیر وي د ټولو د موزي بات کړي دا لگ دے اسے دے مکروح ہے دے مونس پی منگ نباتا دے اول پی مونس نباتی لگ دے سڑی لگ دے مکروح ہوتا با دے وہی چی بے ضرورت ہے دے اسے سڑے دے لازم دیج کی ماشی وچی چو او پا منزے ہو درے دے آگا دو وقت پوری پارام نہیں چو پوری دا زیل گرہو لے نہیں سم خیال لے نو جائز دے کمونز بھی مات شو جائز تازو پوش ہوئی کہنا خواہ دوشان دا دی عرب و بازو دا عدد تے پودی منزی کے بودا رومیال بودا لیکن پا منزی و داڑی و دیتا سی زورت تے دا حرکت دیر دے کہ لگ دے لگ دے و مکروح دے کورا سنگ قائد میں لیتا ذکر کرے اس پی تازو ہر مسئلہ حل کولیش خدا دا خواهشاتو نده چی یوازی تا خلق و تا سوی اوس یو دیسی بگروزی کسی اگه شاد دا قوال بینه لگه دیسی گیری دو کسانو یا دریوی وی دا دو قدمه دیر دی دوی دی خبرو لی اعتبار نیشتی اعتبار سره دی عام و خلقو لده چی عام خلق دی تا سوی یو سره دی اکه زورت را کے سر گرولو تھے او دا ٹوپی دی سے برکڑا او دا جایدی سے وگر او بے مانزے کی ٹوپی برا برکڑا لگ دے کڑے ردے مکروح ہے دے ندے کہ زورت را گے او کہ زورت نو مکروح کرک پوش ہوئی کن ہاں دلتا گھٹا مسئلہ را ہے موبیل کڑنگی یہی سر بسکے بندے بے او دا حرکت زورت تے زورت تے بلکہ لازم دے ولی لازم دے دا دمونس پی مخرابی گئی نورو دا مخرابی گئی کہ دے ونکی دا باز با دزان نسمر تقوی بوجی جوڑا کی یعنی پا موبیل با سندر لگی دلی آواز با پیم کولاوی او کڑنگ کڑنگا کڑنگ کڑنگا چی روزی تو تیتا اگوری نباندو ننوی پا منزو کی با خوزی نا او دا سندر پا دی موبیل لگو سا حکم لری او بید خلکو دا منزون دی سا خراب پول دا دی سا حکم دی او خپل منز دی سنگا شو بازوی یاروی توبہ ویو عربی مولی دو او دا جیب نی موبیل لگو سا بلی کو بیکی خو دو تازو سوائی دیتا صحیح دی کنا غلط تی صحیح دی روائی گستو بنی کو اسی سڑی موبیل لگست ہے سو آئے ندے سی زکی چی دی زورت امرت حرکت کہو لیشی حرکت دل تی زورت ستا دی بندہولو تا بٹنو آبنی زکی چی جیب کے اکثر خصوصا دا مشہران چی کمی اگوی تا بٹن نمعلومی واس خود موبیل اسر خلق دیسے دت شیوی دی جی رون تم پتہ یہ کم بٹن دا خجو سی سڑی تا پتھر اندازے نہیں لگی نو دتا اس منگ سو اجتا پریچ دا موبیل کڑنگی یو کس راگ ما تے دا ہوئی یا روی زمانگ سر عربی دے خلوی خر دے دے ٹکے ہوئی ما تے کمپنی کے لوی خر دے
ما ولي او انسان تخر او خبر دې بیان کړي نه وسړي دې خر جوړ کو وي زب چا بي پسي ګرځي دما سزي چا بي په دغه دکان کې يا مسعود کې او هغه به منځه ولاړ او وي دومره خر دې چې هغه چا بي منځ کې د جیب نه راوغسي چې کته کې نو مې یاره خر خو تا کته وي زه خو تا ته نه شم ویلی ځکه چې انسان ته خر ویل نه دي په کار خو مې دې په دې مسئله پوه وو سم خیال دې حرکت باره کې لږ دې که ډېر دی لږ دې لږ دې او جایز دی او بله چې هغه بل انسان کارونه وشو که نه او حرکت سو چایبی روانه بس نو زا غریب گرزی با گرزی با گرزی با چایبی کم جگه پلانه شی کم جگه پا دی بازو مسئلو منگ نیو پوا او بیا تور پا آگا چاولگو چاگا پا دی مسئلہ پوا حس تا شما تا استوی لگنی او ملگری خبر کولا دی حرم کی منگو او تاجدوم کول روجی کی تلو دیر مخکنی خبره ناگا که ماشوم د پلار سره و او جړلی په دې اول صحیح ناسو خوا کې خو په دې مانځه کې بس منځ کې ستړی شو په ژړا شو اول ته خو داسې ته نهشي کولی چې هلته هر قسم ماشوم به راځي ځکه چې اکثر هلته دغه زنانه هم دا شوق وي چې موږ دلته مونځ وکړی نو ځان سره ماشومانه بیا خو به هر یو راولي هغه ماشوم تنګ شو بس په ژړا شو چې په ژړا شو نو دې پلار ورسره بیا دغه طریقه وکړه کومه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی ځان سره وږي کینول بالکل بغلی و بیا چې به رکو له تو کته به کینو بیا به راپاسېد بیا به نیول تر دې چې قنوت هغه دعا یې غوښته هغې ځان سره دغې کیسې نیولی او لاسونه یې دسې نیولي وو او هغه ماشوم ورسره دې چې سلام وګرځو هغه دوه یو بل سره غوږ کې لګیا زمونږ دا پوښته جاهل ته دې خیال دی یعنی اوس ده ته صحیح طریقه دا ښکاري چې دې ماشوم دې جړلی د ده دې زړه ټک کړی وی چاودلی وی زمونږ دا مونځونه دي ټول برباد شوی وی خو چې ده دا ماشوم په غېږ کې نوی راغستی او که نه دوی مونځ کې وخوځېدې ځکه بعض دا وایي وایي په مانځه کې چې دومره وخوځېدې چې د خپې لاندې د هوا لاړه مونځ مات شو او زه وایم چې بیا خو د ډېرو لږو خلکو مونځونه به صحیح وي ځکه چې د بعضو د خپه لږه جوړ هم دیسي چې دا مونځ یې لږ بری دی لا خاصې اواز یې راځي نو بعض خبرو کې مونږ نه یو پوهه او دا د علم ګوره برکتی چې کله علم دې وکړو نو په ډېرو مسلو به څه شي په ډېرو مسلو به پوه شي هسې یو مثال در درکړم بل نو تاسو چې خبره ډېره اوږده شو یو سړي ته سخت ضرورت راغې او ښځه یې مونځ کوي کور کې او دې یو تپوس کوي ضروري دی وخت دی او دله جواب په کار دی یا په ها کې یا په نا کې صحیح شو او ښځه په مانځه ولاړه او پلانې تلی دی که نه دی تلی او پلانې او سړی چغې وي او دې ښځې ورته مانځه کې وي څه به خیال دی دا حرکت ډېر دی که لږ دی لږ دی د دې ګنجایش شته مانځه کې په دې سره مسله ټوله څه شوه حل شو انا دې ښځې ته ووایي چې ته دا مونځ مات کا دا موږ نقصان نه کوو چې ته دا مونځ څه مات کا پوره مونځ مات کا هغه وایي ما درې رکاته کړي درې نه که په اخري قاعده راستې هم دا مونځ مات کا او جواب ورکړه دې خاونله دا سر چې معمولي دي چې وخوځو بس مسله حل شو او حرکت ډېر نه دی حرکت ډېر نه دی حرکت چې ډېر شي سره مونځ ماتېږي دا خو ډېر نه حسابوي پته نه شو کې یو سړی که دغه دلته زمونږ ملګري چې ناست درې څلور که هغوی دې ته ډېر وو هغه جدا مسله ده خو نور زه څه وایم تاسو څه خیال دی دا سر دې شي کې ډېر وي که لږ وي ډېر ډېر خو نه لږ دي ورسېدې وي که نه که چاته بیا هم څه اشکال وو تپوس کولی شي د انس بن مالک رضی الله عنه روایت راوړی د رسول صلی الله علیه وسلم نه بله مسله یې ورانه پاتې شوه بیا مې ذهن نه وځي په نفلي مونځونو کې ګورې بیا گنجایش د فرضي نه هم زیاتي
فنفلي منزونو كي گنجائش بيا ده فرزين زياتي ده يا ده كي گره لكي گره اس فرز منز پا ولاد كول لازم دي چه کره ده قدرت ده ودري دوي نفلي كي كي سره ودري ديشي وناسي منزي صحيح ده كنه صحيح ده مانا ده چه نفلي او فرزي كي فرق ته پا نفلي منزونو كي ده آغس گنجائش تي ده بازو چه آغا پا فرزي كي نشتی نبی گوره نفلی کی گنجائش راتلیش زیاد لگو سی سڑے ولیر لے دشپی تاجود کی او چا پا اور بانی دزر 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 اور دا کی او دے اور دی طرف تے دا محقب لیتا دے او سو قدم دیسی لارشی اور کولاو کی بیارا جک بزیر سم خیال لے صحیح دی بلکہ حدیث کی مراگلی جی دیسی شیوی تھی اور دی بارہ کی آثارو مراگلی تھی مار مخیل را گئے مانزکی سبک ہوئی سر مڑکی ہے بے مونز دیسے دی صحیح تھی مار مخیل را گئے مڑکا مونز دیسے دی صحیح تھی خبل سے شی مخیل را گئے دیسی زناور دیسے حشراتو کی چاکر سلیل تکلیف برکے مکنے تعالی رکھو دیدی گنجائش شتی او دا جائز دی بلکہ زورت شکل نہ کلا دیسے حرکت کول